De news pre channel dunko assalamu alaikum study mashe pa mukda taza lanto mehim khabaruno ta pe ruzi khargut ke de sanati park jodawlo tadun laslik sho de riyasat ul wizara de marastial mulla abdul ghani brother po huzur ke nan de khar jodawne wizara ta de beijing nangrar sakhtmani tawlidi shirkat tarmanz de pe ruzi khargutip pa khati zabar kha ke de sanati park jodawlo tadun laslik aw de pranist marasim tar sara shubiti دیات وزارت د معلوماتو له مخې پر دغه صنعتي پارک چې 218 میلیونه ډالر لګښت پر راځي 150 کرخونه پکې جوړی کی چې 10,600 کسانو ته به دایمي او 10,000 نورو ته به په غیر مستقیم ډول پکې د کار زمینه برابره شي دا ویلو ده چې په فیروزی کارګوټي کې پر یاد د صنعتي پارک سربیره خوانیز مرکزونه سوداګري زو د استوګنې بلاکونه شنې ساحې جمعتونه او تفریحي پارکونه هم شامل دي او پاکستان وای افغانستان ته مصادراتو کې 50 سلنه کموالی راغلی د پاکستان مرکزی بانک راپور ورکړی دی چې په وروستیو شپږو میاشتو کې افغانستان ته د صادراتو په کچه کې 50 سلنه کموالی راغلی دی د پاکستان مرکزی بانک د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویل چې وړاندې تر دې له افغانستان سره په کال کې د 26 میلیونه ډالرو په ارزښت سوداګري کوله خو ساکل د صادراتو دغه کچه 39 میلیونه ډالرو ته راټیټه شوې یاد بانک ویل چې افغانستان ته د پاکستان د صادراتو کموالی لامل د افغانستان له لورې د محصول لوړوالی دی پاکستان په دې وروستیو کې له سختو اقتصادي ستونزو سره لاس و ګریوان دی او واک ته د نوي حکومت له رسېدو سره نوي لومړي وزیر شبه شریف ویل چې دوی به له ټولې نړۍ سره اړیکې رغوي او د خپل اقتصاد پیاوړتیا لپاره به پوره هلې ځلې کوي درنو اوریدونکو له ملتیا مننه ښه دوستی